زمونږ د کلی پانګن کې ولاړ یو تور سړی رانه پوښتنه کوي چې ته د کوم ځای او څه کار کوې. بسم الله الرحمن الرحیم. د حاجي میرز علی خان د پوکې خورې په خپل ګکشر غونډ شوی یې د میش د وطن ډېر سپېڅلي مشرونه همزول یې کشرونه ټول ته زه په ننګ افغاني ستړي ماشي په خیر روغلی ملګری یې خدای شته داسې مقادو چې ډېر شملور خلک نوستای د کیسې خبرې د جرګې د مرکې خلک نوستای دې په مخ شي خبرې کړل خو ډېره ګرونه خبره ښدو بې ادبي ښدو خو په هر حال سمو ته بوډې خبرې اول خو زه تاسو ډېره شکریا ادا کوم چې په څومره مینه څومره په ننګ تاسو میش ونازولې میش ته عزت وروکړه تاسو ته خدای کوښلی کو باقي چې دا کیمه پېښه راغلی دو په دغه کوم کوندې کې مشکل راغلی دی په دغه مشکل کښې زه د خپل خلته ویایو چونکې بریاسه لږ مصروفیات سره داسې وي د مشرونه خو په هر حال د یغې په پیغام اول د حکوم ته د مشر منظور پښتین له اړخ نه د محسن دول له اړخ نه د علي وزیر له اړخ نه د سمد د ګوللام د نورې څو ملګري له اړخ نه سپیشل سلوم یار لژلی دی په توس یې پښتنه کړه وی چې مشران په دغه سبو بل سبو کښې د میش دا مشرتبه چې څومره ښه دو انشاءالله د سپلګې په دا مسله کښې په دا پېښه کښې د سره توسې سره د ورسي څنګ په څنګ در سره درېږي. خبرې خو تفصیلا وشوې دا څو شپې را سره ونې دي توسې خپل ښه یعنې په دغه وطن کښې وینستی کسستی د هغه زړې خبرې دي بار بار یخوان ښه نه کړو خو افسوس خبره دغه دو چې په وطن پوندې نن ډېره داسې یعنې د رواج یعنې هغه کلتور ورته ویایي د کلچر ورځ ورته ویایي هغه ورځ دو خلک په دنیا کښې د کلچر د خپل رسم رواج ورځ لمانځي غونډې دنیا په سطح پوندې دا پروګرامي نه دا کیسې خبرې کېږي خو د باده مرغه د میش د پښتانه په خوره خصوصا د قبایل په خوره خو په هغه کښې ښه خصوصا د وزیرستان په خوره نن په داسې ورځ خو میش نن دلته نوستي د میش خواند یې د میش مایند یې نه دغه خلک ژمدي زمن وړي دي ژمدي ورنه وړي دي چې غوکو فریود کو خل د خپلې ښه زلمې خل د خپلې ځوانونې د رخلوصولې سندرې ویایي دلته نوستی دنیو ته خل ته خپل مزحمت شو کوي په دمره هغه سره چې یعنې دنیو کښې کیسه په بل شکل خو میش عشکیې بوی ډېره د افسوس خبره ده. خدای شته په دغه وزیرستان خو ډېره بادې روغلې ډېرې بادې دي خو چې نن چې په کوم شکل کښې بیا په دغه وطن پونج دی نه ختم کوینکی جنګ بیا روان کړی شوی دی یا روستلی دی یا لګیا دی ډېره هغه د سوچ د فکر نه بری خبره دو پرین خدا کېدل چې د میش مشرون کشرون داوې وړل یوې ټرګټ کول یوې مړول خو اوس خو کیسه په دغه ځیخر تېره شوه پرین نه بل پرین توس ته پته وي هغه مسکۍ وه جلکې چې دې خدمات کوي وه هیلت ورکره وه څومره په بېدردي سره د رشکې نه کیزوي په سره ورځ په دا ټنډه ولې دو شهیدوي په دا نه کلک بېغیرتوب وي چې څوک په ښځې لوس چکوي څوک په ښځې کې تکیسار ورسېده خو اوس په داسې حالات کښې میش ته په چار دو چې میش څه سوچ فکر په وکړي خدای شته میش نن پته خاته ورغلي په میرالي کښې میش جلوس وپې بیا میش پته خاته ورغلي خو مشرونې هغه قبیله په ایمان مو چې په کوم انداز خپل الدلې دعا سپین ژیري از و نون په ژمدین یې خو څه شته پکښې خو مړه وي بېخي مړه وي چې چا خور لیر په ټرګټ کیلنګ کښې په دمره جبر ورته مړه کړو د یغې کورنۍ خپل زولینه ته وشمېرېستی چې د یو ورور
د یو پلور د یو د قابلیت سهالوی مش په مان ورته شګیتی د نه بتون جوړ شوی چې په پزه د نیولې لیوای سان نو پکشه د هغه خبره رسېدلې ته کې صاحب بیا په دغ زی ویلوړ نه دو نن خدا حالات تا دغ زی کې ته د به شرمی رو نه دو چې سبو شاید مش په کور کې ده نه نه خو په دغه ام داس بیزته کیږي میل نه په دغه ام داس پونده خوان دی لرنا سوک سکوي ار ته ولي بس په دا وجه چې د دوه ټکی سبق ویلې ویلې دي دا ویلې د خلک خدمت کوی مستر ویلې دو یا ډاکټر ویلې دو ډیره د افسوس خبره ده په تاسو حالات کې په چار تو چې د قوم سره جرګاشي د قوم خپل عقل فکر سوچ دا سره شریک کی په د مسله سره وشګیږي چې اخر د مسله کوم زینر جوړا دو چار جوړا دو ویلر جوړا دو د یور چار لګولای وو وسو د یور سرنګ میش مړوي دا ډیر د جرګې د مرکه خالته په خبره پیږي خو چې سره جرګاشي سره کښینی سره په وشګیږي د دغه وطن نور سوق دی خو دغه ته یې خو یو خبره زدر تا کو که په دغه نوم پوند سوق نر کښینیږي په دغه نوم سوق نر غونډیږي چې یاره خو په پلون کې دو چې تان دي تا خیر وي خو مثال خیر وشي دا خبره زدر تا کو چې دا نمبر دای او ګوش خبره وي چې په چا نن په چا سبو خو مثلا خلوص سوق خنه دای خو بل خبره دا خدو چې دغه وطن ذات د دغه وطن بی عزتی د دغه وطن امن د دغه وطن خوشحالی د دغه وطن بدمنی دا د خالکه او د وطن دا سره تړلې دو چې وطن د عزتمان وي ته عزتمان یې چې وطن د خوشول وي ته خوشول یې چې په وطن کې د بی عزتی وي ته که ډیر ښه مثال ژوند داسې خو ته عزتمان نشه کېدلای ته خوشول نشه کېدلای د دغه وطن عزت بی عزتی خوشولی غام شو دی دا سره تړلې دو د دغه قوم د وطن د خطره د دغه بچونه د خطره د دغه تور سره د خطره په چار دو چې میش توس داس په اتفاق شي داس په اتحاد شي چې میش په لایو یار ته وټه کی چې بیا کله ته په اتفاق شوه په اتحاد شوه دا وی د دشمن موت یې وی دا دای موت یې غوري خو تو نه اتفاق غوري تو نه اتحاد غوري ان شاء الله چې په دکم شکل کې میش د دغه سپلګه د دغه خلک چې کیم میش د دوی درې ورځې راځي اتفاق ولدو دا اتحاد ولدو دا نوستول ولدو ان شاء الله میش دا باور دی باور دی په داس پلګه چې کیم وکیا شو یو که سون یې په وری وی د دغه پلګه د خلک ته دغه اتفاق دی واجه د غون وزیرستان بلکې د غونډه پښتانه کې د ننه یو داسه بجدوري ورسي ار خلې دو داسه انقلاب کیږي چې ان شاء الله دشمن مخ په تور وي داسه تو سه یو مثال ورته کښېش هم بر کی بل دا خدر کوچ را کیم تو ځان واستای دی تو خو دلته شاید نت ورک ډیر کار نه انټرنیټ نه وي خو غونډه د نیو کا په انټرنیشنل ستا دو کا په دلته پاکستان په ستا دو غونډه د نیو د سپلګه په خال پوند رغیږي دا خبره خریدانه دو چې د دلتا نوس یو باس مثال نه مالی ودو د نیو په شګیږي چې د خالته څه پېښه ورشوې دو د خالک څه ورکه شوې دو په خپل پر امنا په خپل په مهذبه طریقه سره د نوستی د لیارې د مزاحمت د لیارې خپل د ورکه غشتنه کو غوند کوم غوند د نیو همدر د خال تو سره دای لشکي نور ورته تکړه شستای ان شاء الله بریاوې د میشتو سوی ان شاء الله بریاوې د میشتو سوی هو ملګری سرنګ خبره غار ته وکړه درحمان چې جرګا په شوري دو خدای دا وکړو خدای دا وکړو چې مسله هر حال شي زکه چې می سره ونسپی نه خوړلې په دا ګرمک شي په دا مصروفیات وخت شي چې د خلک سره ټول شو وای دی وټ پوچا نه اون وی سیره نورې کو زند باد عمر د باد کو وټ پوچا نه خو ور پېښې دي کبه دې دغه جرګې دل یارې دا حکومت داریا ستی اداره دا بدمشون کپل یار کیجی نو خدا خو ډیر مثلا د خوشاله خبره وی خو کبیا چیرتا دغه خلق په خپل خبره پوندې دغه شی ټینګ ویلوړ وی د مش کوم ته دایو سول کی چې تاسو په خپل نوستی په خپل اتفاق پوندې لشکي کلاک شستای ان شاء الله که شپه ډیر وش دا وی سبو کیجی خامخه مو سند اور روندای منظور پښتین اور دریمی علی وزیر روندای پته ولا کی چې د سپلګه دا احتجاج دا درنا دا کیسه چې کیم زینا کیم زګی ترسی ملګری خبر او کړه مش خبر ته وایي د سټیج نه کې دا شی دلته د حکومت غوژینه موجود وي
کدای شي د دې سم سره خلق موجود وي ورته و درې سوي د خبره ورته و درې سوي د خبره واشتا دا خلق لګیا دی توت اسولکو چې مو مسله را حل کا د مو وړې شوی خلکر ار فرېج دا نن توت دا خلق نو ستای د احتجاج دل یاره د جرګې دل یاره خپل خبره توت جدي خو کچرته بیا یوزل دا خبره په دغزي سره تیر شوه خو بیا دا میز ده ته یای چې ګو تسولکې چې دا کوم نو ست خلق تای دو بیا تب میمه نا دگه خلکه و اتانه چوولای وی اتانی آسا چوولای دای بیا پا پشتونک شوی چه ورتوی آئی چه دست مسلاه وی بیا دی چه اتانو چوی بیا ورتوی آئی چه دا یو پا لاو روڑا وی دا یو پا لاو روڑا دلائی دای خو که بیا ورتوی چه دا بل پا لاو روڑا وی بیا اونت توی نوی تو دا چوکی وی نوی تو دا کسی وی اتانا سا چه دلائی دای دا میش در پا جزا ناسرا دا میش خواست ورطا کی چه دا مسئله در حال کی ملگری یه در خواندی وکو زه بیاخ پا آخر اکشه ده تو سه در شکوری آده آده کوا دا غاس ولمو بیاخوی دا اتفاق دا اتحاد دا میش جلی چه وی داوی ده دشمن موتیه وی داوی ده تو سه ده باریل یار وی لج مضبوط شستای انشالله داوی در غوط خوا بدماش ویل نوی دایو در غوط سرای خو ویل نوی خو انشالله جی خام غاد میش دای زکا چا مش خدای ویه چه کلا ده ظلم و ده مظلوم پا منسک شه جگاره وی دای خدای ویه چه کلا ده ظلم و ده مظلوم پا منسکه ده حق و ده بطل پا منسک شه جگاره وی زده حق ملگره یا زده مظلوم ملگره یا به دا کم مظلوم دای دا کم پا حق دای دای باطل دای خدای تو سروی لور دای دا خدای شم تو سروی لور دای ملگری زا خپل خبره په دای واټه بادر نه ختمه و به اخر کې یور ته بیا لوس چګول ته د سپړ غشتنه در نه کو خو دای واټه په یی چې پتیر چت پترو تاروشه پتیر چت پترو تاروشه خو به ننګه او زمارو شماینه ډیر مننه ور مو ودان دای مو خلیتا دا غوند یور یولوس چکه بیا بلوس چکه ستای بیا دم را وټه کا وستای چې دا مرچ ته پاته ولګي آ کی لا ته پاته ولګي